ولس مشر غنی وای له افغانستان څخه د ټولو بهرنۍ سرتیرو تر وتلو وروسته طالبان د جګړې د دوام لپاره هیڅ پلمه نه لري او باید اوس ثابته کړي چې افغانان دي او که د نورو په اشاره جنګیږي. ولس مشر غنی چې د پوهنې اونۍ د پرانیستې مراسمو ته وینا کوله ویل د بهرنیانو تر وتلو وروسته اوس ټول ملي تصامیم د افغان دولت له لورې نیول کیږي. او موږ سوله غواړو، له سولې نه موږ شاته نه ځو، ځکه سوله هغه بنیادي حق ده چې ټول حقونه ورباندې درېدلي دي. اما دی باندې پوه سئ چې پس له دې نه اوس چې بین المللي قوه وځي او له خیر سره ځي، ملي تصامیم دولت او ولس د افغانستان نیسي. ما منبع تصامیم هستیم، ما تصامیم میگیریم او دا ولس خیر غواړي، روغ غواړي، سوله غواړي. اما که نور نه غواړي بیا آمادگی هر شي ته. اشرف غنی وایي طالبانو له لوري روانه جګړه فتنه ده او افغان دیني عالمان باید خلکو ته واضح کړي چې دغه جنگ مشروعیت نه لري او افغان وژنه ده. نوموړی وایي طالبان دې اوس ثابته کړي چې مشران چیرته دي، ولې پټ دي. تاسې مشر چیرې ده؟ طالبان چیرې پټ یې؟ راسئ نه، ښکاره سئ. دا ولس د افغانستان ته ووایه چې په څه دلیل باندې تاسو ته موږ غوږ نیسو. زه د دې ویاړ لرم له خپل همکارانو سره چې په ډېره ښه توګه موږ د دې زمینه برابره کړې چې بین المللي قوه زموږ ملګري له افغانستان نه په خیر او عافیت باندې ووځي. کومه پلمه م پاتې ده؟ عکس دیگه دیروز در مطبوعات دست به دست می شد و او حالت سجده هزاران انسان در مسجد جامع هرات نشان می داد. کسی نوشته کرده بود که طالب کدامی از ایره می کش از ایره نام اسلام؟ ولس مشر غنی وای اوس د دې وخت دی چې طالبان په واضح ډول وای چې خپلواک دی او کله القاعده او داعش سره ځان تړلی بولی. که ځان افغان ګڼي نو باید انتخاب وکړي، که ځان افغان نه ګڼي نو بیا به یو بل سره پوسو. که تاسو په دې ناسته کوئ چې د القاعدې غړي یې یا د داعش سره به سبا یو ځای سي یا بل سره، هغه بله خبره ده. بیا ولس د افغانستان در سره فیصله کوي. اما روایت ګرځېدلی اوس ملي روایت. که هر څوک د بل چا نوکري کوي، نه له دې نوکري نه ووځي. او که د بل چا په امر کې دلته بربادي کوي، دا ملت مقابل کې مدرېږي. ولس مشر غنی دغه ناستې ته چې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د 950 ښوونځیو د پرانیستې حکم ورکړ، خبرداری ورکړ چې کله دې وروسته کومې ادارې تر یوه کاله پورې خپله ځانګړې شوې بودیجه مصرف نه کړه، نو ترې راګرځول کیږي او بلې ادارې ته ورکول کیږي.